انسان باندې چې کله مرګ راشي د دې مرګ نه وروسته دوه قسمه نظریات هغه محترمو مخې ته راځي. یو نظریه او عقیده د کافرانو ده. د کافرانو نظریه دا ده چې انسان باندې مرګ راغی بس کیسه ختمه شول. هغوی د قبر ژوند او زندګي د غم نه مني او د آخرت ژوند او زندګي هغوی هم نه مني. هغوی انسان باندې مرګ راغی د انسان جسد خاورې شو ذره ذره شو ایرې شو خبره ختمه شو. اخوا د بل ژوند او زندګي چاہے اگر آخرت جون دو زندگی دم چاہے اگر دا قبر او دا برزخ جون دو زندگی دا اوی دا دین منکر دی. دویم نمبر محترم دا مسلمانان و عقیدہ و نظریہ دم زمون دا مسلمانان و عقیدہ دا دم چپا مرگ سر جون او زندگی خبر ختم نشولا دی دنیای جون او زندگی پا ختم دو سرم یو بل جون دو زندگی شروع کی دغه ژوند او زندگی چې اصل د آخرت ژوند او زندگی ده چې د هغې لپاره ابتدا شته دی انتها ورله نشته دی شروع ورله شته دی خاتمه ورله نشته دی. خو محترمو د دې مرګ نه وروسته د کوم ژوند چې شروع کیږي دې کې دوه قسمه ژوندونه او زندگی راځي. یو ژوند او زندگی هغه مستقل ژوند او زندگی ده چې هغې ته د آخرت ژوند ویله کیږي. دا چې کله د قیامت د سحر نه کم وخت او ساعت شروع شي د هغې نه مستقل ژوند به شروع کیږي. لیکن کله چې انسان باندې مرګ راشي د مرګ نه وروسته دغه ساعتونه په انسان تیر شي بیا دې خپل قبر کې دفن کړی شي نو په دې وخت کې محترمو یو ژوند شروع شي چې دا د آخرت د ژوند لپاره مقدمه وي دا مستقل ژوند نه وي بلکې دا د آخرت د ژوند او زندګۍ لپاره یو مقدمه او تمهید وي. لکه تاسو کتلی وي دنیا کې یو ژوند او زندگی انسان ته ملاویږي 50 کاله 60 کاله 100 کاله مختلف قسمه د هر چا ژوند او زندگی وي. په دې نه مخکې که تاسو کتلی وي انسان د مور په ګیډ کې یو ژوند او زندگی تیری 15 میاشتې 16 میاشتې 18 میاشتې یا هر څومره پورې بعضې خلک ډېر کتابونو کې بعضې دغسې هم راځي چې 2 کاله یو ماشوم پیدا شو هغه 2 کاله عمر و تر دې پورې چې کله پیدا شو هغه خندل. د چا بعضې ډېر وخت عمر تیر شي خو عموما قانون دی 15 اووه میاشتې 15 میاشتې انسان ژوند او زندگی د مور ګیډې کې تیری په حالت د سر کې. اوس دغه محترمو د مور د ګیډې دا ژوند او زندگی سره چې د انسان دا مستقل ژوند او زندگی نه وي بلکې دا د دنیا د ژوند او زندگی دپاره یو مقدمه وي یو تمهید وي. دغسې د قبر او د ژوند او زندگی دا د آخرت د ژوند او زندگی د پاره یو مقدمه او تمهید وي. بهرن محترمو دغه د قبر ژوند او زندگی دی باندې زموږ ایمان دی د مسلمانانو ورباندې عقیده ده. کله چې انسان په دې قبر کې دفن کړی شي نو دغه یو نوی ژوند او زندگی د انسان سره شروع شي. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي اوږد حدیث دی او د حدیث دا مضمون تقریبا گنو صحابہ کرام رضی اللہ عنہ مجمعین ہم دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے روایت کرے دے او بے داغین اللہ کے گنو تابعین و گنو راویان دا حدیث نقل کرے دے علماء لکھلی دے دا حدیث حد دا تواتر تا رسید لے برائے ابن عازب رضی اللہ عنہ راوی دے دگر انگی حضرت ابو حریر رضی اللہ عنہ دگر نقل کئی دگر انگی نور صحابہ جابر رضی اللہ عنہ نقل کئی نور صحابہ نقل کئی افرمائی یو انصاری وفات شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام جنازہ وکړل بیر جنازی نه پس نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا قبر تراغه تر دې وخت پورې قبر تیار نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دلته ودرې دو کې ناستو او رسول الله صلی الله علیه وسلم کوګه دعاو سو نصیحت فرمایو. هغه کې الفاظ دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل کله چې فرشته د مؤمن بنده د غرور قبض کی حتا ينتها بها الی السماء السابعه دا د نیکامل بنده د روح وم اسمان ته رسول شي د اسمان دروازه وټکی دې ک نیکامل د اسمان دروازه ورته کلاو کړی شي. پرشتو د ځان سره هغه کفن راوړی د علیین خسته خوشبویانی کوي په دغه کې دا بند کی اول اسمان دروازه ورته کلاو شي سلام ورته د پرشتو طرف نه وشي بیا دویم اسمان دریم اسمان څلورم اسمان پرشتې چې کله په هغوی باندې خوشبویي لګیږي یو بل نه تپوس کوي څوک دی هغوی ورته د پلانکې زوی نن وفات شوی دی نن دغه روح ور روان کړی دی پرشتو دې کې هغه پرشتې دې ته دعا کوي
وګوره د دغه وجه په مونږ باندې دومره یو خبر ولګي د خوشبوئی را باندې را به د بر علیین ته ویل شي علیین یو مقام دی د نیکو خلکو عمل نامې د رجسٹر د اغازه دی د دفتر دی الله رب عزوج جلال به د پرشتو ته وي اکتبو کتاب عبدی فی علیین زماده دې بندا عمل نامه رجسٹر په علیین کې ولیکي و اعيده الى الارض او دا به زمکه ته واپس کی فإني منها خلقتهم وفيها نعيدهم ومنها نخرجهم تارة أخرى بيدا روح دي قبر تا دي جسم تا چه کم دلتی پس مکه کی دفن کولش دیتا واپس کی زکر دا مارا دی خاوری نا پیدا کرده دی دیتا بے واپس کوم او دا قیمت پرز بیر دینا دوباره را پرتکو ومنها نخرجهم تارة أخرى بے حدیث الفاظ داری فتعاد روحه في جسده دارون د دې خپل جسد سره یو کنیکشن دوباره قائم شي تاسو ګټلې وي انسان باندې مرګ راشي په دې مرګ سره د روح تعلق د جسم سره ختم شي د روح د جسم سره چې کله دغه تعلق ختم شي په دې باندې مرګ راشي اوس چې کله موږ د جسد واخلو د قبر کې دفن کو په دې باندې تختې و باندې کو خاورو باندې انبار کو په دې وخت کې حدیث د بخاری شریف دی د پرښتې دومره په جلدی په تیزی په سرعت سره راځي د خلک چې دفن کې داله واپس شوی نه وي چې په دې وخت کې دوه پرښتې دې تر ورسی او دنه په قبر کې سوال جواب شروع کی حت تر دې پورې حدیث کې حتا تر دې پورې انه دا میت یا په روایت کې د سر ان المیت لا یسمع قرآن علیهم تر دې پورې چې دا څوک د دفن کی دا واپس کیږي دا مړې د دیو د خپل کشارې اوري په دې وخت کې لا داخله کو واپس شي وی نوی د خپل کشارې اوري چې په دومره تیزی سره د پرشتې را ورسي پرشتې سوال جواب شروع کړي دا مضمون ګڼو روایت کې د بخاری شریف باندې استه په دې وخت کې د خپل کشارې اوري چې دیتا منکر نکیر را ورسي سوال جواب دی نو شروع د په قبر کې کې نه مېرګن سوال جواب نو هغه راز مې کوو دا هغه ځګین د روح کډ دلته په مرګ سره د روح کنیکشن ختم شي د روح جس انسان مرکب دی د روح او جسد دواړو حیات انسان ته ژوند دی ویل کی دا ژوند انسان په دوه طریقو سره کله دغه سوي دا روح په جسد کې دنه ویل کوم تاسو ژوند دی روح په جسد کې دنه لري دا انسان بدن نشوړه ما په دې سره کې انسان ته ژوند حاصل وي انسان ته ژوندۍ حاصل وي بدن کې وینه چلیږي لوګ تند انسان ته لګي اوس دا قسمه ژوند د په دنیا کې دی او په آخرت کې وي د قبر ژوند به دغه سینه دی یو ژوند د چې روح په جسد کې دن نه او بدن کې نشوړه ما کې تدبیر کوي د دنیا ژوند د ژوندۍ دی دویم قسم تاسو کې ته انسان کله اودش د خوب پالت کیم د انسان د بدن نه روح اوزی لارش لکه حدیث د ابو داود شریف ده رسول الله صلی الله علیه وسلم بلال رضی الله تعالی توي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرام یو جن روان دي بلال رضی الله تعالی مقرر کوی ته کینا ته مونږ را پاسه بیا هغه مو د شلو نبی صلی الله علیه وسلم صحابه کرام دی چې پاسه ده نو د مونږ ټیم هغه قضا شلو رسول الله صلی الله علیه وسلم به دې ته فرمایل بل الله چې کله ان الله قبض ارواحکم الله چې کله واړی د خلکو دروونه په قبض کی او کله چې بیا واړی به واپس کی نو د دې خوب په حالت کې ارواح قبض شي الله وی توفى الانفس حين موتها دې کې دا مضمون ذکر کی نو په دې وخت کې روح په دې وجه امام سلطنه مولا حدیث هم نقل کړي انسان چې کله ودشي په دې وخت کې د روح زی مختلف زبونو کې ګرځي او که انسان د او د سبه حالت کې ودشي نو د روح زی به الله ته سجده باندې وي نو دیو جن علماء لیکي انسان چې ود کې هم خوب ته مودس کول په کار دی به ود سن دی ود کې در په کار نو برحال دویم د وچ د روح د جسد نه بهر ویل د په خوب کې چی لیکن د روح د جسد سره یو کنیکشن او تعلق دا کنیکشن او تعلق چې وی دا د دخول وی یعنی روح جسم کې دننه وی یا دا بهر وی
لیکن د دې هغه اثرات پرېوځي، لکه ګورئ تاسو دا نور دی، ډبر اسمانونو کې دی، لیکن د دې هغه شعاګانې په ځمکه لګېږي چې په هغې سره فصلونه پخېږي، په هغې سره موږ دلته شمسیانې چلوو، په هغې سره دلته کارخانې چلېږي، په هغې سره نور ډېر غټ نظام روانې دي ژوند دنیا. نو دغسې بعضې وایي چې دغه روح دغسې یو تعلق قایم شي د دې جسد سره، د دې یادې نه عقه یاده مراد ده، د دنیا والا نه ده مراد. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي فتعاد روحه فی جسده، دا روح د جسد ته په دې وخت کې راوپس شي، فیأتیه ملکات، دو پرښتې ورته راشي، فیجلسان قبر کې دی کینئ، فیقولان له رب، ورته رب دې څوک دی؟ سوال جواب سلسله شو. او دې وخت کې حدیث کې راځي د انسان چې کله د پرښتې کینئ، مشکات شریف کې حدیث موجود دی، د مستر احمد په حوالې سره هغه نقل کوي، څنګه چې د پرښتې دی کینئ، فیمسح عینیه، دی د خپلې سترګې مګي دغسې، او د پرښتو ته وایي دونیا نصلی مصلی، ما پرېږدئ زه منځ وکړم. او حدیث کې راځي د قبر کې چې کله د میت کینئ، دې ته دا حالت دغسې شي لکه انسان چې د اوړي په دې ماسپښین کې اوده شي، او د مازیګری مونځ ته په ده باندې ناوخته شي، د نور غروب ته طرف ته لاړ شي، زیړوالي طرف ته مایل شي، نو دی چې پاسېږي مونځ ګزاره وي، د مونځ غمې ورسره، نو چې څنګه وګوري حالت ته زر زر مټې راوړي او منډه وهي، یاره مونځ رانه قضا کېږي او داسې ته ځي. همدقسې په دې قبر کې حدیث کې راځي دا کیفیت د ته جوړ شي. نو دی چې پرښتې کینئ، ویم سه وایي دا سترګې مګي، او د پرښتو ته ما پرېږدي مونځ کومه، هغوی ورته مړه منځونو وخت وس لاړو، اوس قبر دی، دارالعمل دنیا کې اوس دارالجزا ده، اوس دلته ته راغلې خبره ختمه شوه. بیر دې وروسته د پرښتې د سره سوال جواب شروع کړي، او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي که دی بد عمل وو، دلته پرښتې راغلې د اسمانونو نه، او د دې اوو ځمکو د لاندې سجین دی، د هغې نه هم پرښتې راغلې، هغوی څخا ټاټ والا مردار بدبویي والا یو کفن د ځان سره راوړلی، دیو خوشبویي والا راوړی، دا پرښتې چې کله روح قبض کوي، د دیو خپلو کې په دې باندې به خبره ده، هغه اسمان والا پرښتې ته روح واخلي، د دې بد عمله روح بره وړي، اسمان دروازه ټکوي نه کولالېږي ورته راول اسمان دروازه، هغوی پوه شي د لاندې پرښتو ته والا کي، هغوی ورنه هغه روح والي څخا ټاټونو کې راغون کې مردار بدګدارو کې، او لاندې سجین ته وړي. هلته چې ورسئ الله رب الجلال ورتال تو فرمای اكتبو کتاب د برای نیازی برزم پر یو غد حدیث کی دو درې صفات باندې محدثین نو نقل کړل. ال تو ورتال الله فرمای اكتبو کتاب عبدی فی سجین، زماره دې بندا من نامه رجسٹر پر سجین کې ولیکي، او اعیدوه الی الارض، د دې زینه اول زمو کې ته بیا واپس کړي، ځکه ما دا د دینه پیدا کړل، دې ته به واپس کوم، او دینه به دوباره راپورته کوم. اوس د دې عام انسان د دغه روح د دې جسد سره دلته یو کنکشن قایم شي، څنګه چې دا دفن کړی شي کنکشن قایم شي، او دې تم دو پرښتې پوری طور ته ورسېږي، دې په دې خپل قبر کې کینئ، سوال جواب سلسله ورسره شروع کړي. اوس دلته تاسو یوې خبرې ته خیال وکړئ، د قبر دا ژوند او زندگی دا حق ده، دا د قرآن د درې شپېته آیاتونو نه ثابت ده، ترسټ آیاتونه، او د ګڼو احادیثو متواترو نه ثابت ده، اجماع د امت نه ثابت ده. په دې کې تاسو خبر وکړئ دا د قبر دا ژوند او زندگی دا صرف روح لم نه ده، دا صرف بدن جسد لم نه ده، بلکې دا د دواړو مجموعه نه ده. امام الاثر مولانا نور شاہ کشمیری منور اللہ مرکز دی لوی سړی تیر شوی، لوی عالم دارالعلوم دیوبند، فیض الباری دغه کتاب دی، د خپل کتاب کې لیکي وایي زه روان وم، یو زمیندار کاکا و، دوه یو بل سړی ورنه تپوس وکړو، ورته ویل یاره د قبر دا جزا او سزا چې ده، د قبر دا ژوند او زندگی چې ده، دا د روح ته وي که دا جسد ته وي که دا دواړو ته وي. نو ویل کشمیری صاحب رحم الله فرمایي ویل زه ودرېدم، ویل ما ویل چې دې څه جواب ورکوي، ویل هغه ورته جواب ورکوي ویل ګوره زه ستا نه یو تپوس کوم، کله د سوال جواب سوال وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم بخاری شریف کې دوه واقعات دغسې دي، یو سائل تپوس وکړو، نبی علیه السلام واپس تپوس وکړو، په هغه سوال کې د هغه جواب حل شو. نو هغه زمیندار کاکا ورته وایي
وای ګوره زما دې بخت دوه کسان راغلی وو زه راغلم دواړو غلا کوله یو په خپو باندې معذوره وو دویم په سترګو باندې معذوره وو ما دواړه ونیول په غلا باندې اوس به زه چاله سزا ورکوم په دې خپو چې معذوره دی زه ده لږه سزا ورکوم دی ماته وایي زما خو قصور نه وو ستا بخته زه ده راوسته یم زه خو نه شم راتلی خپې نه وې ده راوسته یم که زه دا بل رئیس اروم سزا ورکوم هغه ماته وایي زما هم قصور نشته دی زما خو سترګې نه وې ما خو زه نه لیدې ستا باغ ما نه لیدو زه ده راوسته یم ویل د ړوند لیدلی کتل د ړوند چې دی دا شلی په اوبه کې نولی دی نو هغه شر چې وو په سترګو روغ وو او ورته لاره ورښودو ویل دغسې ده او د ړوند چې وو په خپلو خوره روان وو دلته یې را رسولی ویل ته ووایه زه به چاله سزا ورکوم نو دا بل کس ورته یار عقل هم دا وایي چې سزا به دواړو له ورکې ځکه د ړوند بغیر د شر نه نشو راتلی او شر بغیر د ړوند نه ستا باغ ته نشو راتلی هغه زمیندار کاکا ورته وایي دقه مثال د روح او د بدن دی دا روح بغیر د بدن نه څه ډانچه ده او دا ډانچه او دا روح چې دی بغیر د بدن نه څه څیز نه ده څه هوا ده څه کولی شي دا دواړه یو ځای شي دغه تعلق د دیو د دخول شي یعنی د روح په جسم کې دننه شي یا د روح د جسم سره یو کنیکشن او علاقه قائمه شي په دې سره بیا مخکې دواړه کاروي کوي نو په ګناه په بدعملو کې دا روح او بدن دواړه شریک وو دغه سي پني کارونو کې د روح او جسد دواړه شریک کوي او نه بغیر څه نشو کولای عقل هم دا وایي چې جزاء او سزا به دواړو طرف خبر ملوي او یقیني خبر هم دغه ده دغه د سنت والجماعت عقیده او نظریه هم ده اوس دا څومره چې تاسو احادیث کې ګورئ په دې باب کې څومره احادیث کې ګورئ د قران مجید آیتونه ګورئ مثلا یو چې قران مجید الله رب العزت د عذاب قبر تذکرہ کوي چې کله دا روح د پرشتې قبض کی یزربون وجوههم و ادبارهم دا پرشتې راځي د دې انسان د دې میت پټای شروع کوي وهل شروع یزربون وهیبا وجوههم مخونه لري و ادبارهم او شاګان لري و زوق و عذاب الحریق دی ته وسه کې عذاب سره کول کی او شاګان او مخونه خو روح نه وی خو هوا ده خو جسد وی جسم دی دغه سی که تاسو نصوص ګورئ یا دا قسم احادیث ګوري هغه په سختۍ سره په شد او مد سره د روح او بدن دواړو لپاره د عذاب او سزا او د جون ثابت دي مثلا مسلم شریف کې حدیث دی صحیح ابو روانه کې دغه حدیث موجود دی نور مور د شرم نقل کړی دی عمر بن العاص رضی الله تعالی د صحابي دی د نبی رسول کله چې وفات کی خپل بچی ته وصیت کړي ورته بچ صحیح حدیث دی مسلم شریف کې دی صحیح کتابونو د حدیثو کې عام خبر عام حدیث نه دی خپل بچی ته وصیت کوي له صحابه دا ورته ورته بچیا کله چې زمړ شم ما پس نوح کوم کې جڑا کوم کې زرانه مرا پسې کوا ما پس اور مرا پسې کوا کله چې ما په قبر کې دفن کې او په ما باندې خاوري انبار کړی شي نو ته زما د قبر په خوا کې ودرېږې ثم دې نه پس اقیم ودرېږې عند قبري زما د قبر په خوا کې څومره وخت په څومره وخت کې چې یو اوخ ذبح کیږي د هغې غوښه تقسیمیږي دومره وخت به چې زما په قبر باندې ودرېږي د سره پاره بابا ورته وایي په دې وخت کې به ماته د رب استازي پرشتې راځي ما نه به سوال جواب کوي حتی استأنسبی کوم زه به په تا سره ډاډه یم مانوس به یم تاسو کتلی یو سړی خپل بچی سکول ته بوزي مدرسې ته بوزي هلته ورنه امتحان اخلي دا ورور ورسره وي یا پلار ورسره وي د بچی ډاډه وي په دې باندې ما سره څوک شته دی ورته حتی استأنسبکم بچی زه به ډاډه یم په تاسو تاسو او زه به پوهیږم ما زه اراجعو رسول ربی چې زه د رب استازو پرشتو ته څه جواب ورکړم ما ته به اطمینان ملاویږي ډاډ به راته ملاویږي زه به ډاډه یم چې د رب استازو ته څه جواب ورکړم دا ګوره یو صحابي د صحابو په موجودګۍ کې بچی ته وصیت کوي اوس بچی کم قبر سره ودرېږي د دې خاورې وړه قبر خواته بل ځای ته وزړی نه شي تللی نه اسمانونو ته کتی شي نه د ځمکو لاندې تللی شي دغسې مخکې ما د بخاري شریف حدیث وویلو چې دا مړی د خپو کشارې او وریځې پرشتې راورسي اوس د خپو کشارې د خاورې وړه قبر سره اورېدی کېږي بل ځای کې نه اورېدی کېږي او دویم نمبر تاسو که دا قسم حدیث وګورئ دا سوال جواب والا حدیث حد تواتر ته رسیدلی دي دا پرشتې دې په قبر کې کې نه وي
ورته مرد رب کې ستاره څوک دی اوس تاسو نن زو لګوي ک په دې کې ژوند نشته لري ژوندۍ په کې نشته لري زره دې دیوال سره خبرې کوم ته ستاره څوک دی تاسو ماته ستاسو مرغ خراب شوی دی ونه شوی زبرته مولي په دې کې جان نشته لري بے جان دې تر دې سره خبرې څنګه کوي دا پرشتي چې ور سره خبرې کوي دا دلیل دې خبرې دې په دې کې ژوند دې ژوندۍ دې په کې کار نه دی دا دغه چې جماعت نه دی چې دا پسنه وي دې تعالی شعور ورکړي دې تعالی ژوند او ژوندۍ ورکړي او زموږ په د معتزله په منځ کې ما به فرق بیا دی معتزله او ګمراه ده تیر شوی او دې دې عذاب او ثواب نه ممکن او وی وی ورته عذاب او ثواب د دې لپاره دی او بل ژوند ضرورت دی او بل ژوند نشته د قران نه خلاف دی او وی که ژوند تسلیم که عذاب او ثواب تسلیم او منوي نغی ول دیره پر جون نشتر بغیر جون دا لکه کانی لجی سزا ورکی او نن زواج زن تا موحیدین وی دغی پنج بریان زن تا جریشات و توحید نام ایخی او زن تا جماعت المسلمین او دا موبیون و موبرن و دا دی خلکم بیانی هی ام دقا کرده و نزدی تیره هفته پر رزم دو بڑخی لگی مناظره هم پا دی ونوان مانی سلور نیمی گرده مون تقریبا سلویخ احادیثو مدا مضمون ثابتو پدیو بم بار بار خبر کول بار بار چې د روح د عذاب او ثواب د روح جسد دوړل پاره او د دې عذاب او ثواب د پاره ضروری ده چې ته بر دې مړی د پاره ژوند منی ژوند ځکه بغیر ژوند او ژوندګۍ نه د دې پر عذاب او ثواب قول کول د کانی د پاره قول کول دي د جماعت د پاره د عذاب او ثواب قول کول دي د معتزله مذهب او سنت دی چې چا مذهب نه دی او دریم نمبر دا عذاب او ثواب د پاره د روح او جسد یو کنیکشن منل ضروري او دا قسمه حدیثو ته نو ثابت دي ا تاسو منل نو بهر هر مارس کو اوس دې به پرشتو ته واپس جواب ورکړي او ته ربي الله زما رب الله دې اوس تاسو ګورې دې خبرې کوي نو کته کې ژوند نشته دې کې زندگی نشته دې خبرې دې رقم تر پکې او نن څه افسوس دارې در توحید والا مضمون دیورا غصر توحید توحید قسم دے توحید نن دی خبر دسا توحید غریبان پیجر نیز توحید شتوی لکی گی شمس توی لکی پا شیخ الادیس مولا زکریا رحم اللہ در فضائلو کتابو ندی ندیوی و مولا در سوابین ادی کتاب دی کلی تحفت و رشاد مونگ سر بروت دی نو در شیخ رحم اللہ واقعات راخ لی و بغیب حکم لگی نو یو واقعی راخ لی شیخ الادیس رحم اللہ لی کلی دی یو مړی دی یو وزر سره خبرې وکړه نو د مړی خبرې رښتول خو په حدیثو کې راغلي خبرې خو هغه کوي البته دنیا والا د میت خبرې نشي اورېدلی مونږ د مړو خبرې نشي اورېدلی کله کله لو وړي چاته ور واوري د عادت نه خلاف قانون د الله دی نه اورې ورته او کله کله لو وړي اورې ورته وایره ورته دې هیڅ خبره نشته لیکن دې سوي وې دا ګوره د مړو د پاره خبرې ثابت کړې دي شرک ته وګوره مثلا کوم مړی خبرې وکړې د مړی خبرو کې کم شرک راغی زه پکې کال باندې د سوابې د سوزې ما بیان وکړو ام اقا مولا ما چیلنج کول تا ما ورته کړه مړی خبرې کول دا شرک به امام بخاری ستا په نسبت مشرک دی امام بخاری دوزه بخاری کې باب خره بابو کلام المیت قدمونی قدمونی مړی خبرې کوي ما ضرورې سي ضرورې سي او بلکه مرفوع حدیث به نقل کړي دا میت ک نیک عمل ای دی قدمونی قدمونی دا میت وای ما ضروري سي ضروري سي کدا بد عمل ای خلق په وګو باندې غسې دی وی ویلا ای ویلا اين تزبون به افسوس او هلاکت تاسو دا چرته وړي دا میت خبرې کوي امام بخاری په مرفوع حدیث نقل خو عام خلک غریب امام خو بدې نه پوي او شو مولوی سه وبس غټ غټ نقطه او ټول دې ته نوم د قران خوانه یو توحید قرآن قسم دے قرآن خپل خلاصې دی جوړې کړې د قرآن سره د کوم تعلق نه دی نشته اوس لوی مصیبت دار اوس دی مصیبت دا حدیث د قرآن نه خلاف دی دا حدیث د قرآن نه خلاف دی دا حدیث ټول حدیث را واغسته د قرآن په خلاف دی پیش کړ د الله بنده هغه قرآن به سم قرآن وي چې هغه کې حدیث په تفسیر کې نوی تشریح کې نه د قرآن د پاره په ماخص کې لوی تر لوی ماخص هغه تفسیر حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیہ الصلوۃ والسلام شارح و مفسر دا قول دا فعل دا تقریر دا قران دا پر تفسیر دے قران اللہ دا سر علی گلے شو چدی دا بیت اللہ شریف پر دی خے اگر عربو راشد دیو نے ہدایت حاصل کی
الله دغه څه ونکړه پیغمبر سره قران راولې وو تاسو دا قران د پیغمبر نه زده کی دا پیغمبر دا قران عملی تفسیر دی او چې تر پیغمبر احادیث راغلي د قران نه خلاف کېده شو اوس په کله ولا جړې ځلمه دلته یو دې مونږ شاکر دا دیو تربیت شو ابل ورځ د مسلم شریف صحیح حدیث راوالستو چې رښتونه خوب د نبوت سره وختمه حصہ وي د قران نه خلاف دي دوی په سم روایت راوسته د قران نه تقریبا لز دولس قسم روایت هغه ظالم راغستری وي د قران نه خلاف دي چې ست عقل نه مني د قران نه خلاف کی ته صحیح عقل لز شه ده قران ته د عمر بن عبد العزيز رحمه الله زمانه و د قدریه راپورته شو تقدیر منکرین اوی تقدیر نه منو او دا وی دا وسو ول دا تقدیر مساله د قران نه خلاف ده عمر بن عبد العزيز رحمه الله په یو موقع دی وروخته او علما لیکي د عمر بن عبد العزيز رحمه الله دا تقریر چې منکرین تقدیر ته کړل په سرو زرو په بوله لیکلو قابل دي دی په فرمایي ول دا تقدیر مساله دا ور صحابه مخې ته وه دا قران هم د صحابه مخې ته وه د تاسو نه راځه د مونږ تقدیر نه مونږ ولې د قران نه خلاف دی الان کې صحابه د قران د نبی رسول سلام نه زده کړو په چا چې نازل شوی او وی قران هم وایو د تقدیر هم قایلو صحابه دا خبر نه کول چې د تقدیر مسله د قران نه خلاف ده تاسو وایي د تقدیر مسله د قران نه خلاف ده معلومیږي دا چې فهم د صحابه د قران صحیح او فهم د قران تاسو غلط ستاسو فهم د قران غلط دی او فهم د قران صحیح دغه سی فهم د سلف صحیح وو فهم زمونږ د اکابر د قران صحیح وو نن سبا چې دغه سلوي خرج والا شیخ القران نه راخلی فهم غلط دی د قران اوس به کې بدل له پیدا شوی ده عیسی علیه السلام د هغه وفات شوی دی د قران نو د ټول قسم حدیث وو د قران نه خلاف دی وو کول کر لګی د یو سره په نظر کوو شو عیسی علیه السلام الله ژوندۍ سمنو ته وجود کړه قیامت نه مخکې مخکې به راځي د قیامت په لوی علاماتو کې یواله هغه وایي دا د قران نه خلاف دی زمون قوم هم روان یې چا پسې دا محترمه د زمانې لوی فتنه ده نو عرض مې دا کوو چې دا د قبر ژوند او زندگی دا د روح او د بدن دواړو لپاره ده عذاب او ثواب دا د روح او بدن دواړو لپاره ده په څه طریقې سره ده د دې روح د بدن سره یو کنیکشن دی یو تعلق دی تر دې پورې متکلمینو لیکلي دي کله د انسان جسم دا د مړی جسم ټوټه ټوټه ریزه ریزه شي خاورې شي هم د دقه ذره ذره سره الله د روح تعلق قائمه هغه لازم ثواب ورکړي بخاری شریف کې حدیث دی یو کس وفات شو د اسرائیلو مسلمانو مؤمنو خپل بچی ته نصیحت کوي وصیت کوي بچی کله چې زما مرشم ما به وسوځي ساده وکم کړو ما به وسوځي ګرنګارو ما به وسوځي زما اراد بدن بر واخلې یوې سب سمندر کې واچې یوې سب ځنګل کې واچې یوې سب په هوا کې والوځي چې مړ شو بچو ور سره مخ تاسو وکړو الله رب عزوجل جلال دې ټول ته الهوا ته سمندر ته ځنګل ته ذرات راځم مخې دې ودرو بندوبل دې کول لږسي الله ورته دا ونه وي اوس دې کوم خپل ته ګوره زه خو عذاب سره بروه له ورکو یو بل چې ستور له پیدا کوم هغه له ورکو نه اقه را جمع کړ او غیر را جمع کړ ولې دې کوم بند نه غسي یا الله ستاده یې ری میکړي او عذاب دې ری میکړي کله کله انسان کوم خپل تور باندې یو کار وکړي خو اخلاص وکړي وي الله ورته زه معاف وکړي نو ګوره دا عذاب سبب موت نه ورکو دیو خو لګي دا په څنګه دا خو ټوټه ټوټه شوی دی دا خو ریزه ریزه شوی دی دا خو دغه څه شوی دی ته به څنګه ملایي نو ما غوښتل ته دا ځواب ورته ورکې که خدای ورکې نو ما ته خدای ورکې نو ما ورته چې خدای ورکې خو ته به څه مشکل نه دی بیا عقل ما استعمال وکړه که ته ورکې زه ورکوم خو یقینا موت ته مشکل دی نو دلته محترم قیاسونه نه چي دي دلته عقل نه چي زمون اصول او قانون دا دی په کوم ځکه چې نصر راغی قران راغی حدیث راغی مونږ ته خبره وکړه قران حدیث د عقل خلاف نه وی لیکن کله کله ما وراء العقل وی زما است عقل وړکه یغی تر خبر نه راځي ال تبر خپل عقل را واخلو دا بر شریعت تابع کو دغه څه منکو چې شریعت را واخلو قران را واخلو یا حدیث د خپل عقل په پیمانو باندې تر ولته
نو برحال زما د ټولې خبرې خلاصه دا وه د مرګ نه وروسته یو بل ژوند او زندګي حق دی. دغه ژوند دوه قسمه ده، یو د په آخرت دی چې مستقل ژوند به وي، یو د دې قبر ژوند دی، دا مستقل نه دی، دا د آخرت د ژوند دپاره یو مقدمو تمهید دی. او دا ژوند او زندګي، دا ژوند او زندګي دا د روح او د بدن دواړو لپاره دی. د روح د جسم سره یو کنیکشن دی، تعلق دی، پاکی سره د انسان ته عذاب یا ثواب ملاوېږي، الله دې مونږ د عذاب نه بچ کړي. او محترم دغه چې نن سبا چې دغه د توحید په نوم باندې دوکه ورکوي، هغه د دې قبر والا ژوند د دې جسم دپاره د دې نه منکر دي. په دې قبر کې سوال جواب، په دې قبر کې جزا سزا، د دې جسم دپاره دغه نه مني. او دغه معتزله د ګمراه ډلو مسلک دی. دې وجه نه زموږ د تمام ذمہ دارو مدارس فتوا دادا چې دغه خلک چې ما ته ارتزان شاته توحید په نوم په خی مونږ ته پنځبریان نو جماعت المسلمین وغیرہ دی، دیو گمراه دی، د اهل سنت والجماعت نه خد نور غړ ته خی دی وې دادا. دې وجه نه مستقل امام جوړول مکروه تحریمی دي. ټولو فتاوجاتو لیکلي، الله دې مونږ ته ټولو باطلو د وسوسو نه محفوظ وساتي. واخر دعوانا الحمد لله.